In this lecture, I'm going to talk about tense, definition of tense, origin of tense, especially present simple tense. په lecture کې به tense په باره کې خبرې کوو د origin په باره کې به خبرې کوو او more specifically the present simple په باره کې به خبرې کیږي. The time of action shown by the verb is called tense. Tense ویل کیږي چې ته هغه ټایم کم یا هغه د اکشن هغه ټایم کم چې موږ سره ورب شو کړی وي هغه ته ویل کیږي tense. اوس ورب څه ته ویل کیږي؟ تاسو دلته ګورئ د ورب ډیفینیشن ما کړی ورب هغه ورډز ته ویل کیږي چې کوم موږ سره اکشن شو کوي پروسیس شو کوي پوزیشن شو کوي existence شو کوي state of being شو کوي. موږ وی verb is a word which show action not only action. verb به زموږ سره صرف action نه شو کوي دا به زموږ سره position هم شو کوي state of being به هم شو کوي او existence به هم شو کوي. راځي دلته اوس دا time of action چې کوم دی دا زموږ سره where a time of the action can be present past or future. دا action چې کوم دی دا زموږ سره په present کې هم کیدی شي په past کې هم کیدی شي او په future کې هم کیدی شي. اوس ویلی کیږي tense څه ته نو د origin د tense origin چې کوم دی دا د tempus word نه راغلی شوی او tempus ویلی کیږي time ته نو هغه تاسو ما ویل چې هغه present هم کیدی شي past هم کیدی شي او future هم کیدی شي. په ننني لیکچر کې چې کوم دی زمونږ فوکس پارت چې کوم دی هغه په present simple tense دی او د most focus part چې کوم دی هغه زمونږ سره دی use دي چې دا present simple tense په مونږ چرته use کوو. دا هغې ګوره essential the most important things in learning tenses د هغې use دي چې use زمونږ ته پته ولګېده مونږ به د proper use of tense شو کولی چې مونږ ته د proper use of tense شو کولی نو مونږ به انګلیش fluency به هم راځي او مونږ به ویلی هم شو. اوس راځو present simple tense ته چې هغه مونږ چېرته یوز کوو نو simple present tense is used to express habitual routine day to day activities. اول دا چې present simple tense چې کوم دی دا زمونږ څه habitual action چې مونږ سره روټین ورک یا day to day activities دي په هغه سچویشن کې مونږ present simple tense یوز کوو. For example, my father gets up at 5 a.m. every day. نو دا my father چې کوم دی وایي دا روزانه 5 بجې پاڅي نو په 5 بجې چې کوم پاڅي نو دا زموږ سره د دې habits یعنې habitual action شو کوي نو present simple tense چې کوم دی دا به زموږ سره habitual action هم شو کوي. we go to school by car نو we go to school by car نو دا day to day activity شو کوي نو کله چې کوم tense کې زموږ سره day to day activity شو کوي نو په هغه وخت کې به موږ present simple tense یوز کوو. The third sentence ته تاسو وګورئ we go to English class at 9 a.m. نو 9 a.m. چې کوم دی وایي موږ انګلیش کلاس ته ځو خو په 9 a.m. نو دا day to day activity شو یا په روټین کې موږ داسې یا بل fourth number sentence ته وګورئ we offer prayers 5 times a day. موږ 5 وخته مونځ کوو نو دا په روټین کې کوو دا به موږ روزانه کوو دا 5 وخته مونځ نو په هغه سچویشن کې کم چې موږ سره habitual action شو کوي روټین ورک شو کوي یا ډے ټو ډے اکټیویټي شو کوي په دې سچویشن کې به موږ پریزنت سمپل ټینس یوز کوو. راځو زموږ سبا پریزنت سمپل ټینس چې کوم دی دا زموږ سره یونیورسل ټروت هم شو کوي دا به زموږ سره present simple tense is also used to express universal truth. دا به زموږ سره universal truth هم شو کوي. For example, the earth revolves around the sun. ځمکه چې کوم دی دا د نور نه تاویږي نو دا به همیشه لپاره تاویږي دی یو ورځې لپاره به دا نه وي همیشه لپاره دی نو چې کوم یونیورسل ټروت دي یا هغه موږ کوم شي چې موږ یونیورسلي اکسپټ کوو هغه سچویشن کې به موږ present simple tense use کوو. For example, God deeply love his creature. 2 and 2 make 4. Present simple tense is used with clauses of time and condition. دا لکه 2 and 2 make 4 دلته موږ په universal truth نو 2 and 2 make موږ په دلته اډ کوم دغه 4 به ترې راځي په بل ځای کې اډ کوم دا به دې سره راځي 4 راځي دا خو universal truth شو. اوس present simple tense چې کوم دی دا د چا سره یوز کی use with clauses of time and condition.
هغه کلاسز کې کوم کې چې زموږ سره ټایم شو کېږي یا کنډیشن شو کېږي په دغه سچویشن کې به موږ پریزنټ سیمپل ټینس یوز کوو. فار ایگزامپل if it snow tomorrow we will stay home. نو if خو زموږ سره کنډیشن هم شو کوي او دلته tomorrow زموږ سره ټایم هم شو کوي، نو په دې سچویشن کې به موږ پریزنټ سیمپل ټینس یوز کوو. دا راځي یوز شو. اوس راځو پریزنټ سیمپل ټینس شو د هغې یوز شو او د دې یو دوه درې یوزز نور هم شو. یو if you want to get first position you should study hard. دا د دې if د کنډیشن خبره شو. if you want to get first position نو دا ستا کنډیشن. نو چې کله ستا سره یو سنټینس کنډیشن شو کوي نو په هغه سچویشن کې مونږ پریزنټ سیمپل ټینس یوز کوو. you should study hard. اوس راځو د سوري دا خو زموږ سره دوه درې یوزې شو د پریزنټ سیمپل ټینس. خو د پریزنټ سیمپل ټینس یو یوز بل دا دی چې دا موږ سره په هغه کنډیشن کې هم یوز کوو کوم کې چې زموږ سره سی دا یو کار شوی نه وي او لږ ټایم بعد کېږي. فار ایگزامپل زه تاسو ته وایم چې I write a letter. نو ما لیټر لیکلی نه دی بلکې لیکم یو منټ دوه بعد. په دا کنډیشن کې موږ هم پریزنټ سیمپل ټینس یوز کولی شو. بل دا چې دا موږ د نیوز پیپر هیډلاین کې هم یوز کولی شو، په نیوز پیپر کې یوز کوو. دا د دې یو څو یوزز دي خو keep in mind there is more uses of this sentence but I just given a few of them. اوس راځو د دې فارمولې ته سټرکچر ته چې آیا د دې ټین سټرکچر به څنګه وي، دا به موږ څنګه جوړو او په دې باندې به موږ پریکټس څنګه کوو. نو د دې سټرکچر چې دی هغه زموږ سره فرست اف آل زموږ سره سبجیکټ لګول دي، د هغې نه بعد اس یا ای اس پام لګول دي آر بیس پام لګول دي پلس ابجیکټ لګول دي. اوس راځو په اس یا ای اس پام به موږ د چا سره لګو او بی اس پام به موږ د چا سره لګو، کوم سبجیکټ سره به لګو. د ټولو نه په سنټینس کې اول چې کوم دی هغه سبجیکټ ورکول دي، دا ټول زموږ سره سبجیکټ شو. بیا په دې پسې زموږ سره دی اس یا ای اس پام شو یا بیس پام شو. نو اس یا ای اس پام چې کله زموږ سره سبجیکټ هی شي اټ ان سینګولر ناوني، هغه سچویشن کې به موږ اس یا ای اس پام لګو. کله چې زموږ سره سبجیکټ آی وی یو دی پلورل ناوني، نو په هغه کنډیشن کې به موږ بیا بیس پام لګو. د هغې ستا سره اوس په دې سنټینس کې ابجیکټ وي، نو په هغه ابجیکټ سچویشن کې به بیا موږ څه کوو، بیا ابجیکټ لګو، د هغې نه بعد به فول سټاپ لګو. ابجیکټ زموږ سره نه وي، سیمپل سبجیکټ او ورب وي، نو بیا به د ورب نه بعد فول سټاپ لګي. اوس راځو دا اس او ای اس پام ته چې دا اس به په کوم کنډیشن کې لګو، دا ای اس به په کوم کنډیشن کې لګو. نو دا اس به په هغه کنډیشن کې لګو کله چې زموږ سره د یو لیټر این په څه معنی شوی، د یو لیټر این زموږ سره په اس معنی شوی، په سی ایچ معنی شوی، په اس ایچ معنی شوی، په ډبل اس معنی شوی، په ایکس معنی شوی یا په او معنی شوی. د دې اخرنی لیټر مطلب دا لیټر زموږ سره اس او سی ایچ او اس ایچ او ډبل اس او ایکس او او، د دې دا لاست لیټر، نو دې سره به موږ د ای اس اضافه کوو. خو چېرته دا زموږ سره په دې لیټرز باندې ای نه و شوی، نو په دې کنډیشن کې به بیا موږ څه کوو، بیا به صرف اس لګو. خو دا کنډیشن به د صرف د دې سره وي، د هی شي اټ ان سینګولر ناون سره وي. خو چېرته زموږ سره دلته دا آی وي یو دی پلورل ناون، نو بیا دا کنډیشن ضرورت نشته، بیا سیمپل بیس فارم اف ورک لګوو. اوس راځو په پریزنټ سیمپل ټینس باندې، په هغه کې بیا په پازیټیو سنټینسز باندې موږ پریکټس کوو او دا به څنګه رن کوو. نو تاسو ته ما دا سبجیکټ لګولي آی وی یو دی پلورل ناون او هی شي اټ ان سینګولر ناون. دا مطلب 8 یا 10 سبجیکټ شو. په دې سبجیکټ باندې زموږ د پریکټس ضرورت دی او پریکټس به څنګه کوو. موږ یو چې انګلیش د پریکټس سره زده کېږي، نو پریکټس سره به موږ څنګه امپروو کوو. نو ما تاسو ته یو سیمپل ګایډلاین درکړي، په دې ګایډلاین باندې به موږ ټول سنټینسز کوو او ون بای ون به په دې باندې پریکټس کوو، موږ خپل فلوینسي او انګلیش امپروو کوو.
اول د ټولو نه دا چې د دې را structure به یې چې د present simple tense زموږ سره دا structure دی او present simple tense کې دا زموږ سره ده د positive sentence structure دی. keep in mind اوس په دې باندې موږ پریکټس کو څنګه کوو ما دلته دا 10 subject لګولي دا 30 می verb لګولي او 10 می object لګولي اوس دا object چې کوم دی دا ما اګنور کړو او زه راځم پریکټس په څه باندې کوم په آی باندې صرف کوم نو په آی باندې به څنګه پریکټس کوم آی ما راواخیستو آی رایټ الټ آی رایټ I read, I speak, I listen, I play, I go, I dance, I work, I wash, I study, I drive, I work, I cook, I make, I buy, I eat, I learn, I teach, I clean, I run, I see, I visit, I answer, I climb, I weep, I laugh, I love, I love, I cry, I sing, I smell, I want. دا ما په دې آی باندې ترتیب سنټنسز جوړ کړو دا صرف په آی باندې پریکټس شو اوس چې we write, we read, we speak, we listen, we play, we go, we dance, we work, we wash, we study, we drive, we work, we cook, we make, we buy, we eat, we learn, we teach, we clean, we run, we see, we visit, we answer, we climb, we weave, we laugh, we love, we cry, we sing, we smell, we want. Da po we manifestation. Most way you write, you read, you speak, you listen, you play, you go, you dance, you work, you wash, you study, you drive, you work, you cook, you make, you buy, you eat, you learn, you teach, you clean, you run, you see, you visit, you answer, you climb, you weep, you laugh, you love, you cry, you sing, you smell, you want. داسې به بیا په دې باندې داسې پریکټس وي 30 جملې به جوړ مطلب په یو منټ کې ما تاسو ته په درېو باندې پریکټس وکړو په آی وي یو باندې نو ما 90 سنټنس خو دا د سبجیکټ او د ورب سنټنس جوړ خو اوس په دې کنډیشن کې اوس د دې سره زره ابجیکټ اډ کوم نو I write a letter اوس لیټر لیکي نو لیټر باندې سنټنس جوړ کړو کو ایسے لیکي نو بیا ایسے ورسره اډ کا کو پیپر لیکي پیپر کو آرټیکل سپیچ اپلیکیشن ریپورټ پوئټري ناول ډرامه څه چې ته لیکي او چې څوک یې لیکي هغه دلته سبجیکټ هغه اډ کړو کو ته خپل لیکي نو I write a letter I write an essay I write a paper, I write an article, I write a speech, I write an application, I write a report, I write a poetry, I write a novel, I write a drama. اوس یې چې ته لیکي اوس راځو دی بل third person ته اوس یې چې he she it زموږ سره subject نو په هغه کنډیشن کې تاسو ته ما ویلي چې د دې سره به د اس یا ای اس پام په دې سچویشن کې لګول نو اوس دلته زموږ سره دی اینډینګ په ای شوی دی په اس ایچ سی ایچ په ایکس په او نه دی شوی نو دې سره موږ اس صرف ایډ کوو نو چې اس دلته ایډ کړي نو هی رایټس هی ریډس اس په دې سره ایډ کړي د ټولو سره به اس ایډ کړي په کنډیشن تاسو ته ما ښودلي چې کله سی ایچ په اس ایچ په ایکس او یا په دې باندې شوی نو بیا به د ای اس اضافه کړي دې کې زیات کنډیشن دا اوس ټیچ راغلی نو ټیچ ای اس اضافه به دې سره دې سره به د ای اس اضافه کړي نو دا تاسو ته دې کنډیشن ٹھیک شو اوس په دې هی باندې پریکټس وکړه 30 سنټنس یې جوړ کړه هی ریډس هی سپیک هی لیسن هی پلیز هی ګوز نو دا او باندې ان شو نه دې سره به ای اس اضافه کړي دا دغه شی دې سره به اس اضافه کړي دې سره به اس اضافه کړي دې سره به اس اضافه کړي دې سره به د ای اس اضافه کړي دې سره به اس اضافه کړي او په دې باندې یو دغه شان دي 30 سنټنسز جوړ کړي نو هی رایټس هی ریډ هی سپیک هی لیسن هی پلیز he goes he dances he works he washes he studies he drives he works he cooks makes or buys or eats په دې باندې به 30 سنټنس به په شي باندې جوړ کړي بیا په سنګولر ناون باندې جوړ کړي سنګولر ناون یو ناون راواله مطلب علي راواله بیا کو دا میل شو مطلب کو بیا فیمیل لاري دانش یا وات ایور یو نیم راواله په هغه باندې بیا 30 سنټنس جوړ بیا چې دا 30 سنټنس جوړ کړه په دې باندې بیا په پریکټس وکړه په بغیر ابجیکټ پریکټس اول وکړه بیا د ابجیکټ سره وکړه مطلب he writes a letter he writes an essay he writes a paper اوس ریډ شو چې په ریډ باندې پریکټس کې سبجیکټ زموږ سره آی وی یو دی یا پلورل ناوني نو چې په یو باندې ریډ باندې پریکټس کې نو آی ریډ دې سره به اس ریموټ ځکه چې سب زموږ سره آی وی یو دی یا پلورل ناوني نو بیا موږ د دې سره
The S here, the ES is a partner. No, I read a letter, I read an essay, I read a paper, I read an article, uh, newspaper, report, poetry, novel, whatever. The chicken read ke. No, I, yeah, we, you, they lagawa. Sachi read ke, agawa read ke, no, agadal tap object ke atkawa. Taji, the 10 object lagawulika, 20 ulika, the 30 ulika, the 50 ulika. Del dama 30 verbally killing no the 50 ulika the 100 ulika sta correctus the para sta the fluency the para the 30 verbs be a subject change kawa yo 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 mane asi correctus kawa bar bar. Uh, English is the kedil the auredo sara or sara the correctus of the speaking sara within 20 days tadasi practice wiki nusta English should improve manga one by one ko nan manga positive sentences ko sabawa mangsa ko sabawa manga negative sentences ko beba interrogative ko beba negative interrogative both ko beba information question